أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات من الأرض. صدق الله العظيم. ذهب المولى الشيخ المبارك الجديدي على معاملة الرحمن الدين والمرمين في الشر الذي لا يضر تغفره عاشقه أدرته لا تقرن يمين لا تكشير جديد لا يعلم نعمة تقدير جديد دي خرب الداكار إلي شستا شعور وروزي ببراهش شتا سلوچي بكاميابشي على كان لوقت نيكان إبيان وجيد دي ببركت और जिन्हें बोल वक्त ने कान अनकान की ददी बरकत इसका मरज़ुल जोड़ी तमाम तकालीफ तीसरा सकती थी लगे इंशाअल्लाह आखिर की योटी खबर लोगों बितौबीक अल्लाह दा वक्त से मुख्तसर दी अदब. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. دا عم جديد فأسألكي عن معاني غنون فمنك مطعم شبلي عن ماشو زكجد النون أو دمين فمقبينك والندى فمنك والندى فمنك والندى ندى غنون شديد فمنك مطعم شو سنشو عما أو بيات أدفع خذب شو تخفيفا لك لما زكجفر بجر فالله استفهامي بعد داشت لكن شيء حرف جر مددنا حذرت أجبر تخفيفا له أو دا ما جديد دا ما استفهامي Allah Pak bermahi membawa sudah Ca'amman yatasa'alun dan musyrikan bersusyai diyurbina aswakin dan yatasa'alun jadi babin tabakul di babin tabakul kita akan diijidin dengan iklim menalainya. يتساءل يسأل بعضهم بعضا
दा मुशरिकान द मक्की मुअज़्ज़मी दुश्मनान द इस्लाम दुश्मनान द रसूलुल्लाह दुश्मनान द मुसलमानों अल्लाह कोई दसो शे मुतालिक दे यूबल नस्वाल कई और यहाँ सवाल कई रसूलुल्लाह मुबारक और सहाबाओं इस्तिहज़ाअन दबारद इस्तिहज़ा दबारद टोक लगारो दा सवाल कई यरदा क़यामत पकड़े यरदा पैगंबरे सवालो दिन गावनी दा मसला दा बास बादल मौत दा बास बादल मौत जला मुड़ी पिया जिंदगी की दा पैगंबर अलैहिस्सलाम ये उसवत नरूर राकत पे न गई अल्लाह पाक ने जवाब गई अन नबअल अज़ीम दी देवल तपोस गई देव खबर अज़ीम देव खबर अज़ीम देव हंगामे अज़ीम देव खबर नबअ खबर तोई नबी तब नबी से कही जदी खबर और कई न खुदे तरफना बी तपोस कई देव खबर अज़ीम अल्लज़ी नासिबत नबअ अज़ीम अल्लज़ी आगा खबर अज़ीम हम फीहि मुख्तलिफून छबी पदी की मुख्तलिफ थी द मुसलमानां सभा चला मसल दबास बादल मौता शादी बागे की मुख्तलिफ थी जो मुसलमानां की अकरार गई और मुशरिकान के न इनकार गई मसल दबास बादल मौत मिन ज़रूरियात दी हज़रात मोमन भी दे मोमन भी और मुस्लिम लगी मोमन भी समाना तास पकड़ मुसलमान लपकार भी चिपटे जापुरी पति तोड़ो के तेरावना दावत है आदि बदे जिन्हें उदालिक निकाह काजियान तरला चिपाड़ोगा ताम मोमन भी ज़िक्र करो जिन्हें बपर तकराला आलम पर आगे और बदी ईमान बेत तपोस को मोमन भी जिबागी ईमान रोड़ी शी अगर मुस्लिम दे हमारे तो करे आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर वल क़दरिhi व शर्रिहि मिन अल्लाह तआला वल बासी बादल मौत द मुस्लिम नबी दावत नबी मुसलमान बयान हो जाते अवलने के लिए आमन्तु बिल्लाह ज़मा ईमान दे अल्लाह ईमान पा अल्लाह समाना ईमान पा अल्लाह समाना आमन्तु बिल्लाह ज़मा ईमान दे अल्लाह ईमान बिल्लाह माना दादा अल्लाह मौजूद थे अज़ात और सिफ़ातों की कामिल थे अल्लाह मौजूद थे तो वजूद हकीकी तो वजूद मुतअस्सिल नमस्ताना वजूद जदीद ला वजूद जदीद ला वजूद मुतअस्सिल नदी ला वजूद हकीकी नदी
कुल्लु मा फिल कौनि मनाते कवि कुल्लु मा फिल कौनि वहमुन औ खियाल औ उरूशन फिल मिराया औ जिलाल कुल्लु मा फिल कौनि वहमुन औ खियाल सजब दियाल में कौन की दीदा वहम दे या ख्याल दे औ उरूशन फिल मिराया औ जिलाल अवियाना जदे अकस्ते पैनकी और जिलालियाना सूरदी वजूद स्वीती दे खुलासा कलाम दादा जद सेवादा दाना तजा वजूद जदे दा वजूद मुस्ताआर दे दा वजूद स्वीती दे दा वजूद हकीकी ने आमन तो बिल्ला आमन के खबरें कभी शुक्र खैर ने प्रेरणा ईमान बिल्ला नामन्ना जल्ला मौजूद दे फज़ातों को सिफातों के कामिल दे फजम्द की व मलाइकती ही जमा ईमान दे व मलाइक को दखले ईमान व मलाइक होता जदा मलाइक दखले बंदिकान दी नूर न बेदानी ज़ौक़ रसूल न बेदानी अवी नूर न बेदानी और नन्नारी नदी नज़ना नदी कंचा जदे परिश्तों तज़ना नवियों का किशो और केवता नारी नवी उनका किशो नज़ना नदी नन्नारी नदी ला यासून अल्लाह तुरबत आए बी मुखालफत न किला ला दस्तर की परत व यफ़अलून मा युअमरून और बी तज अल्लाह कम अमर कई अक़बुल कई व मलाइकतिही रोटो इबाद के बरे जमा ईमान दे मलाइको दखले वो कुतुबिही जमा ईमान दे किताबों को दखले आसमानी किताबों ने जो शुक्र खुदा रानी गिरी थी दादा हिदायत का मखलूक का पारा नागिरी थी आगे टूकरो जमीन के ईमान दे लेकिन अमल व उसके की मुतवरान और हदीस को तमाम किताबों में करो अगर टूल परा दो दफा यकीन सलामत शुक्री थी और रसूल ही और जमा ईमान दे पटुल पैगंबरान दखले बुखारी मुबारक के रागली थी अबू ज़र ग़िफ़ारी दर्शनान तपूसो को वे हजरत कमिल अंबिया दा अंबिया सुनो नबी अलैहिस्सलाम मतबीयों लक्ष्मणीर मुज़रा सकूं या वे कमिल रसूल भी है पते की रसूल सुनो रसूल मुकाम पर नबी बाने पोता दी अब रसूल नबी दी अब नबी रसूल नबी मूसा अलैहिस्सलाम रसूल दी और नबी दी और हारून अलैहिस्सलाम सिर्फ नबी दी रसूल नबी वेदा 313 कसान का रसूल दी ता ईमान पकिताबुन आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर अज़मा ईमान दे रोज़ व्यवस्था है आखिरी रोज़ दुनिया का आगे जमा ईमान दे जब रोज़ बदाजी अल्लाह की सदक़ी दनेका मौका मौका फिर मुसलमान मावेन की वलक़द खैरिही व शर्रिही मिन अल्लाह तआला शपगम खबर दादा कि अंदाज़ खैर और शर दोनों का खुदा तरफ न दे का खैर दे दाम ना तख्त तरफ न दे का शर दे दाम ना खुदा तरफ न दे आखिर के उलम वल बासी बाद मौत
شتاق قضيه کی خبر ده ازما ایمان دی پاپا اسپات الموت پر دوباره جردون تق قضيه کی خبر ده هم فيه مختلفون چې دی پکې مختلف دي هغه باس بعد الموت مسلمانان په اقرار کوي او کافر ته انکار کوي کلا دا حرب ردع دی دا حرب ردع دی کله په بل معنا راځي په معنا د حقا هم راځي خو دلته حرب ردع دی دا کله سمانا انکار د باس بعد الموت نه هرگز روان نه دی سيعلمون بتبددي انکار انجام معلوم شي په وخت ځلګدن کې او په قبر کې د دې انکار چې د باس بعد الموت نه کوي د دې عاقبت د دې نتیجه د دې انجام به وي ته معلوم شي په وخت ځلګدن کې په قبر کې اور تاسو ته خبره کوم په قول وره انسان مسلمان بدا بکول کی وی او کټ کی بپروتی وارثان کو تکیر جاپی روانانی چزل کتن شروع شي تکټین کی بده تکتولگی چزل جنتی ما کتو زخیما لیکن یاد بلری پتا او وقت دی نه پنجب باندې بیان کولی شي ان په قلم بیان کولی شي دا او وخت په پته ولګي چې دا کامیابی ما چې دا چانه حدیث ویلي دي مولانا عبدالرؤوف تبناغوی په کولات کې هغه چې دی وفات کېدو نو لوري ناس هغه د خورا او نور کسان ورته وی بچی دی ما ته وګړه نږدې کا وی زه خدای کامیاب کړم تاسو دې الله کامیاب کړي دا زما استاد د شپې کې په ساعت د پټ شو تر نو کې مبارک دي نو پدې کې یو نوجوان خوب لیدو نیک سړیو چې هغه چې دې کنه لرمانان او ماران دا د دې مخبرین او جی هغوی خبرې کولې یو بل سره د خوب معاملې جدا د دغه تپوس کوي ولې دې وی شیخ سے مبارک عبدالرؤوف بن تناغي خدای پاک منتو وی جوړې دا ټول ما پر ما د دې یو عالم درجه ما معاف کړه ما ستاسو ته تکي ما ستاسو چې نامو ایشه چې دې تاسو سره کوم خواهی کوي دلته زمونږه سلمان مفتی صاحب رحمه برکاته الیاس پړی شي نور علما د دې ډېر قدر کوي چې څومره قدر کې دا کم دي چې څومره کېږي وکړه الله فرمایي ثم کلا بیا انکار د باس بعد الموت نو پکار سيعلمون بالقیامت وی بپیش په قیامت کې به پته ولګي د دې انکار د باس بعد الموت مسلمان ذکر کوي چې په امکان د قیامت باندې یو څو دلایل وي اقل په زمان او په خیری مولوی صاحب ان یوم الفصل دا غینا اخوا په خیری او د قیامت دا د دې یوم الفصل ان یوم الفصل پوری الله امکان د قیامت بیانې او هغه زینه د یوم الفصل د رسل او د قیامت بیانې دا قانون دی چې شی نه کړي ممکن وي واقع نه لکه انکا چې دی ممکن دی واقع نه دی او چې واقع وي هغه
ممكن خامخي وطول أعلى دليل إمكان نشري نو هذا إمكان ويجي هذا طول جدو أستاذ تفهما كاتب دا طول تاسمانه ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله لا يقولن الله kata terpusat di jemput ya asman najab beda kiri ni wiyo khode beda kiri Abu Jahal wui Abu Lahab wui Tobi wui yani tawhid bil khalq mani lekin tawhid bil ibadat mani tawhid bil khalq kafir mani وصلنا يوصول إلى قائمه فإمكان نقيامة فرمائي ألم نجعل الأرض مهادا أيام ندر دولي داس مكان هذا براش بلکہ براش وطبعیلی داس تاسو دپارا پرشتی داس مکا خبر ضروریات دی پرکوا والجبالا أيام ندر دولي غرنا أوتادا میخون دزمکی روایات کې راغلي دي چې دا ځمکه کله خدای پیدا کړه دا د زانګو په شان داسې تلله راتلله الله پیدا غرونه یخونه یا الله سلوي هغه میخ چې څومره غټ دی دې کې دا قاب غرم دی دا میخ چې څومره لوی دی دا قصد لوی دویما یخونه د ځمکې ځمکه به راټینګه شوه درېیمه وخلقناکم ازواجا دا ټول کافر مني ما تاسو پیدا کړي ہے نارینه او زنانه جوړی اک زنانه او نارینه د یو بل سره جوړی پیدا کړي دي دا یو نارینه دی یو زنانه دی ټول بني آدم ديوان علي أول شيء مالي الناس من جهة التمثال أطفاله أبوهم آدم والأم حواء ټول انسانان چې دي دا په اعتبار د نسب برابر دي او پلار د دې چې د آدم علیه السلام دی او مور د دې چې دا حوا به ده وخلقناکم ازواجا دریم دلیل او منګ تاسو پیدا کړی ازواجا جوړه او نارینا زنانا دریم دا ټول کافر منی سلورم په امکان د قیامت دلیل وجعلنا نومکم سباتا منګ ګرځولې دي سلورم هغه خوب تاسو سباتا راحتن لابدانکم راحت ستاسو د بدنونو چې ستا بدن په کاروبار کې او په خپل شغل کې دا چې دی نو کې که څه دی ستړی شوی دی او ستړی دی یو چې خوب دی وکړو ته به وایې چې بس بالکل سړی تازه شي دا چې دی که نه څلورم دلیل پنځم وجعلنا اللیل لباسا موږ ګرځولې د شپه لباسا ساترن چې تاسو په خپل تیارې کې پټئ پردپوشا منګ پیدا کړی دا وجعلنا الليل لباسا منګ ګرځولې دا یا پیدا کړی دا یا جعل بسیط دی یا جعل مرکب دی منګ پیدا کړی د شپه لباسا پردپوشا ته د دې په تیارې کې پټ شي او آرام وکي دا شپږم وجعلنا النهار معاشا او موږ ګرځولې د ورځې معاشا هغه وخت زید کاروبار چې خپل کاروبار پکې وکړي او حلال روزي پیدا کړي په دقیقه معاش دی معاش یعنی زید کاروبار الله فرمائلی دی وجعلنا الليل وجعلنا النهار معاشا
منگ پیدا کړی در ورځ او ګر خلقنا کوي نبی ابا معاشا منصوب بنابر حالیت وای او کدا دا چې دا بخپل معنی نبی چې دی دا مفعول ثانی دی منګ ګرځولې د ورځ معاشا زید کاروبار چې خپل کاروبار پکې وکي او دغه برابر کې ځان خپل روزي برابر کې الله فرمایي وبنینا فوقکم او منګه جوړ کړی دي د پاسه د تاسو دا ټول کافر مني سبعا شدادا او چې دی او اسمانونه شدادا مضبوط چې زمانه تیر شوي په دې باندې زمانه تیر شوي او په دې اسمان کې ست تغییر او ست تبدیل را نغی دابل او الله فرمایي وجعلنا سراجا وحاجا او من ګرځولې دي د انور دیوا وحاجا رڼا کوونکې او مضیئتن رڼا کوونکې الله پاکه سلوی بادشاہ دی او هغه چې دی کنه دغه ته او د انور ته چې دی نو دیو وي چراغ وته وي او پر سبق راغلی دي فلسفو د یونان فرمایلی دي چې د انور چې دی د دې سلور کنج دنیا د ځمکې پاته حصے باندې ځاتې د انور دې د الله دیو وي سلور ځان دی دا موږ پیدا کړی دی د انور دیو او سره د دې نه چې فلسفه د یونان وایي چې د دې ځمکې پاته شي دي حصے دا نور جدی پراخ دی اللہ فرمائی وانزلنا آخری خبرہ منگا نازلو من المعصرات دا آغو یزنا چی باران تنستیوی معصرہ اثر کے اب جنہیں توئی چی دا حیض وقت تنستیوی منگا نازلو من المعصرات داغا اولیتنا جباران تنزدی ما انتر جاجا اور دور بیتن کی دا قصدے کی اللہ وی دیکھ زمان سمطلب دے لنخرج بیہی چمنگا روبا سودا بیہی دا بعد مرد زریعی دا لنخرج بزریعتی چمنگا روبا سو فزریعت دیو بوسرا حبا غلیب دانے غنم اور بشی دا وقت کے غنم کم حد طور سے در مخت روزو کی اور سغیر آگلیو وے پما کفارت الیمین کی نماجی حساب لگو میں سلو 100 روپے ورکا اب رضر آگلیو میں 100 روپے ورکا لسو کا سانتا 100 روپے ورکا تھوڑا بچے دی آگئی یو اشترو تو رسیدہ اللہ دلا باقی خیر کی اور خدے کے محیو ساتھی ذکر سخت گرانی دا حبا غدا دانی اور بشی جوار غنم باجرہ لوٹیا دار وغیرہ او نباتا جدید پر ترجمه علماء کړي دي سبزی د بنی آدم او ډیرو علماء د نبات ترجمه کړي ده غیا د سارو وجنات او منګل ماسو په دې سره جنات باغونه الفافا باغونه چې هغه کې ډېرې ونې وي او هغه کې ډېرې څانګې وي هغه کې ډېرې پاڼې وي او هغه کې ډېرې میوې وي دا خیری په امکان د قیامت دلیل قائم شو باقي به خیر مونږ یې به دا به په کول تاسو ته نور خبره خیری دا به کوي